وی بد دی دو عمر پر سر بار پراته دی او خدی د خوب انتظار پراته دی او ډیر ستړي خلک په دې لار پراته دی ډیر لیونی په دې بیمار پراته دی چې منصور هغه سی پدار نه دی خو خداستانونه پدار پراته دی ازمری هم د زنګلونو تللی ازمری هم په خاک د خار پراته دی د باز نه هم د جالی زی ورک دی بچی هم مرگ ته تیار پراته دی دا چې دا داسې کوي دله لکه قسم ورکوي د غم لیدلی نه دی دله چرته غم ورکوي دې کاڼې د لږ احساس ته بنیادم ورکوي په شمار د ته سترګو له دولس ورځې نم ورکوي دی به بیا چغې وکړي دی به بیا په جار وایي